بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا نه چې نو کوم ټاپک دی هغه دی د کلاس دی هغه د پکسل کې دی. پکسل کې موږ د فارمټ په ډیټیل باندې خبرې کړو. نو چې کوم نه ټاپک دی هغه دی موږ سره خاطر سره د دې د موږ باندې د دې کوم چې راځي موږ سره شي شي اذن سم باندې کلاس خپل د دې سایز مخکې د دې کلر simply da kana ko chin ta vidhi ki chin ta kana ta ta jada na ilawa jada na ta so water ko chin ta kana var wala ko sahi ban raha hai ha mus ye sam ki badi jagri ki zo uski ko main start ke taur baad jo ko ta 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 کله ما لکه 12 13 14 15 16 د دې د نړیوال مارکیټ کورالو د دې د نړیوال مارکیټ په اړه سم باندې کې په ډېر شهر د مارکیټ د ځای په اړه کار کوي دا د جس ټیکو جوړې انټر لا کوم پرېښې د پاتې د دې او په اړه چې را ستایي او چې په تاسو ته سب تر دې جواب مو اس د دې نه علاوه چې یو چې را د ماسترا اټومیټیک دی وته دا مساوی بیا دلته ولیکه او بیا کوټ اپ دیکټ شروع او بیا دلته کلیک وکړه کاما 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 کوټ اپ دیکټ چې ښه سوري دا کاما ختم کړه اخیره د کوټ اپ دیکټ پسې ولګوا او د انټر بٹن پسې پریس کړه نو تاسو ته جواب چې شهرانی 70 را لیدای زموږ سره دویمه طریقه شوله درې طریقې زموږ سره کومه یو ده درې طریقې زموږ سره دا ده چې په دې جګن کې به تاسو جست ټو دی کوي ایکول ټو چې ایکول ټو مولي کو نو شوټ اپ دیکټ شروع به ولي کوي اوس په دې جګن کې خیالو کې 12 6 ته مخامخ ده 5 تنه په دې جګن کې به تاسو شو دی کې 5 ولي کې جمع نشان به ولګي به دلته چې شه ده چې ده نو چې به ولي کې او د جمع نشان به ولي کې یعنی په چې په سوي بیا ته چې شه و کې شي او چې کې بعد پلس بیا ساتو او سات کے بعد پلس بیا اٹو او اٹ کے بعد پلس او بیا په اخر کې زموږ سره شیشه ده نو ده او بیا پسې دو چوٹا بریکٹ بن او بیا پسې اٹومیټیکلی د انټر بٹن نو نو ګوره زموږ سره سپدې ځګنی کې جواب چې شیر आले 35 را لې ولې زموږ سره 35 را لې زموږ سره ایرر و شو هم دغه وجه ده چې زموږ سره صحیح دا ونه شو لکه مثلا دی ځګن کې 70 ولې کوم 70 په دې زموږ سره لټي جواب راغلی دی دا ما دی ځګن کې کلیک وکړو او دلته مې ول شیرا ایکوال ټو او بیا چوټا بریکټ شیرو او بیا مې دلته ولې کو چې 5 او جاما چی او جاما ساتو جاما اټو جاما ناو او بریکټ بند او بیا پسې انټر 35 جواب زموږ سره راغلی یعنی څه ایرر دلته ښه خیر د بهر حال خو یو طریقه زموږ سره چې شی ده دا ده چې په دې طریقه باندې تاسو دلته 5 دی 6 دی 7 دی 8 دی او 9 دی یعنی دې په ذریعه باندې تاسو همدا جمع کولی شئ. ښه ده دغه نه علاوه بل زموږ سره دی دې جګن کې دا د دې جګن نوران کې چې څنګه تاسو دوران کې تاسو سوی چې را دا خو ما سره صرف او صرف د سم طریقه شوز د ایورش طریقه به ما سره چي د ایورش طریقه دا شوه دې باندې بل اول تاسو سوشل وکړئ دلته به کلیک وکړئ چې دلته هم کلیک وکړو بیا به راشي دې اټو سم لا په دې جګن کې په ایورش کلیک وکړئ دا به شي شي کوي انټر کوي نو ګوره د دې ایورش زموږ سره شي شي دې هغه زموږ سره 14 وګورو یعنی دلته زموږ سره شي شي دې 12 دې 13 دې 14 دې 15 دې او 16 دې د دریو وړاندې ټول ایورش زموږ سره شي شي دې 14 دی خو په دغه طریقه باندې تاسو کول نه غواړئ نو دویمه طریقه زموږ سره شي شي دا هغه دار چې په دې جګنه کې به تاسو کلیک وکړئ ایکول ټو به ولیکئ بیا به ولیکئ ایوریج او بیا چوټا بریکټ شیرو بیا به دلته کلیک وکړئ کاما دلته به کلیک وکړئ کاما دلته به کلیک وکړئ کاما دلته به کلیک وکړئ کاما او دلته به کلیک وکړئ او بیا پسې د چوټا بریکټ بند کړئ او د انټر بٹن واپس
پریس کې نګور په دې ځای کې زموږ سره بیا هم چې شعر علي زموږ سره ایوریج چې دی هغه زموږ سره چودر علي دای زموږ سره دویمه تریفه شوه. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره کاونت نمبر لکه دا زموږ سره څو دي 1 2 3 4 5 نمبر دي زموږ سره. نو ډایرکټ په دې ځای کې باندې شکل تاسو کلیک وکړئ او بیا راشي 8 سم تاسو په دې ځای کې په کاونت نمبر باندې کلیک وکړئ او انټر بټن پسې پریس کړئ. نو دا دلته موږ ترالې چې رستا سره شیشې دي دا هینسي لاره سره پینځه دي خو دغه سې کول تاسو نه غواړئ نو ایکول ټو دې ځای کې ولیکئ چې کاونت چوټا بریکټ شیرو او بیا به تاسو شلو کې دلته به کلیک وکړئ کاما به وي دلته به کلیک وکړئ کاما به وي ساری دلته کلیک وکړئ کاما پسې ووي بیا دلته کلیک وکړئ کاما پسې ووي بیا دلته کلیک وکړئ کاما پسې ووي او بیا دلته کلیک وکړئ او چوټا بریکټ پسې چې شي کوي بند کوي د انټر بټن پسې ووي اټومیټیکلی بس تاسو سره شیشه شي دا راشي دا زموږ سره بله طریقه شوله. خا د دغه نه علاوه ته سوی چې راځو په دې ځګنه کې بل یو طریقه په دې باندې اپلای کوم چې راځم تاسو په دې کې میکسیمم نمبر کم یو ټول نه زیات کم دی نو دلته نو تاسو له ښکاری او شکل زبې دې میکسیمم نمبر باندې کلیک وکم نو اټومیټیکلی وزم سره دارا شو د انټر بټن په سیو نو سره میکسیمم نمبر چې شه دی هغه د 16 دی کو په دې طریقې تاسو کول نه غواړئ نو دې باندې کلیک وکئ ایکوال ټو او په دې ځګنه باندې ولیکئ چې میکسیمم ایم ای ایکس شورت بریکټ شیرو بیا دلته کلیک وکئ کاما دلته کلیک وکئ کاما دلته کلیک وکئ کاما دلته کلیک وکئ کاما دلته کلیک وکئ او چوټا بریکټ پسې چې شي کوي بند کوي د انټر بټن پسې وي نو ګوره دا زموږ سره دویمه طریقه شوه چې ته یو قسم له دا کاونټ کولی هم شي. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره چې په دې باندې تاسو کلیک وکئ اوس وی چې زموږ سره مینیمم نمبر لکه مینیمم نمبر دلته زموږ سره 12 دی اوس په دې باندې کلیک وکړه نو ګوره مینیمم نمبر بس تاسو سره اوس سلیکټ شو د انټر بټن پسې وو نو تاسو سره چې شیشو مینیمم نمبر 12 شو. په دې طریقه باندې کول نه غواړئ نو تاسو راشي په دې ځای باندې کلیک وکئ ایکول ټو بیا ولیکئ ایم آی این او بیا چوټا بریکټ شیرو بیا دلته کلیک وکئ کاما دلته کلیک وکئ کاما دلته کلیک وکئ کاما دلته کلیک وکئ کاما او دلته کلیک وکئ او چوټا بریکټ پسې چې شي کوي بند کوي د انټر بټن پسې وو نو ګوره موږ ته دلته چې شي راکو بار راته راکو نو دا زموږ سره چې شي شو د فارمولې د فټ کولو طریقه شو چې یاره تاسو په اکسل کې فارمولا څنګه فټ کوئ تاسو یو شیز جمع کوئ یا تاسو هغه څه شي کوئ د دغه نه علاوه ته چې ایوریج یو باسم کاونټ نمبر یو کوم میکسیمم مینیمم یا د دغه نه علاوه ته چې مور فنکشن زموږ سره د خوده بلا فنکشن په دې کې راسي دي لکه دلته تاسو خیال وکئ کاونټ ډیټ سم ایوریج اف هایپر لینکس او د دغه نه علاوه میکسیمم ساين او یعنی په دې ځګن کې تاسو ته ټوټلی هغه څه شي کیږي په ډیټیل باندې ښکاری اوس ته چې را موست ریسنت یوز مونږ کوم یو شیز دغه کله کوز ډیټ ان ټایمز سټټیسټیکل لوک اپ ریفرنس ډیټا بیس ټیکس لاجیکل انجینیرینګ یعنی د دې ځګن نه ام تاسو هغه اوچتول شي نه غړي بین په تاسو باندې کې چې تاسو څه قسم کار تاسو باندې کول غواړي هغه په کې تاسو په اسانتیا سره کول شي نو تاسو د نن لپاره به دا کار تاسو کافی په کور کې به تاسو پریکټیکلی ورک وکړئ ان شاء الله چې سم سلام او مو تاسو مطمئن کو. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ.